چه دغه نمولا او کوي پثرا گرمي کې رنگ بتور تور ته ګلابي کې رنگ بتور تور ته ګلابي کې ول دلار جوړوي پس پین تند کې رنگ بتور شر شمو گل دے لکھوی تور پکی کے رنگ بطور تور تا گولا بی کے رنگ بطور تور تا گولا بی کے والے دلارے جوڑوی پس پین تندی کے رنگ بطور والے دلارے جوڑوی پس پین تندی کے رنگ بطور تور تا گلابی کے رنگ بطور تور تا گلابی کے والے دلارے جوڑوی پس پین تندی کے رنگ بطور تور تا گلابی کے رنگ بطور تور تا گلابی کے
کې به خټک پایا تا و ما شاعری کې رنگ بتور تور په ګلاب کې رنگ بتور تور په ګلاب کې والد لاره